یو نوی غزل ده تناسه تاوان شوی تناسه تاوان شوی په ژوند کې تجربه راځي تناسه تاوان شوی په ژوند کې تجربه راځي مینک شي ناکام خون کړي په مینک شي مزه راځي مشر خور ته وایا رفتار او گفتار کړه تغیر مشر خور ته وایا رفتار او گفتار کړه تغیر مور ژوندۍ احساس کړم چې دا متر کاله راځي زما جانان دی سم لکه هیرو د یو هندي فلم زما جانان دی سم لکه هیرو د یو هندي فلم سل فلمو کې کار کوي په سل رنگ چهره راځي که غواړې چې هیواد له بدمرغیو څخه وژغورې که غواړې چې هیواد د بدمرغیو څخه وژغورې ښځو د تعلیم کښې مو د نسل تربیه راځي وبخښي دا یو دانه شوخ دی ما قبوله کړې ده او ما قبوله کړې وه ما قبوله کړې ده او ما قبوله کړې وه شپه کې مجرد ته خوب پر دغه کلمه راځي ما قبوله کړې ده او ما قبوله کړې وه شپه کې مجرد ته خوب پر دغه کلمه راځي زه د جانان مینې کې دې حتی رسېدلی یم زه د جانان مینه کې دې حتی رسېدلی یم نوم چې په ذهن کړم درود دستي پر خوله راځي زما سره غربت ظالم له وخته ژمنه کړې ده زما سره غربت ظالم له وخته ژمنه کړې ده زه دې تل ملګری یم پر تا مې حوصله راځي څه ناڅه تاوان شوي په ژوند کښې تجربه راځي مینه کې ناکام خوند کړئ په مینه کې مزه راځي مننه ستاسو څخه. Thank you.